نزولو استاس بدرانه چوپل کې د خپل همکارانو څخه زیم خالد خان نیکی هلی سلامونه مینه او احترامات او خبرونه قوم شناسته په خیر اغلست ستړي مشه په نن خبرونه کې د منطقې ته د کوشان یا د کوشانیانو پر راتګ به مونږ خبره کوو ځکه چې د دې منطقې تاریخ او په خصوصي توګه د پښتنو د ژبې تاریخ کلتور تهذیب او د ژوند جواک په اړه باندې تر هغه وخت پورې صحیح او ساینسي معلومات ترلاسه کیدی نشي تر کومه پورې چې مونږ دلته مختلف یلغارونه چې شوي دي یا مختلف نزهتونه راوچت شوي دي یا مختلف قامونه راغلي دي او اغي دلتا په چوکې باندې قبضه کړی دي دلته بادشاہ کړی دي نو چې دا اغي ذکر په تفصیل سره نوی شوی نو منګه د پښتنو په تاریخ یا د افغانانو په تاریخ باندې په ساينسي توګه باندې په صحیح مانو کې نو شو پوهې دي نو نن منګه په کوشان یا په کوشانیانو باندې خبره کوو په خبرو کې ما سره ملګرتیا کوي ماهر نسلیات اخونزاده عارف حسن خان چې د ټلیفون پلیکه باندې موجود دی نو راځي دا غي پلزو ملګری خبرونه ته ستړی مشه کوال مشه فالو ملګری د دې منطقه په تاریخ او کلتور په ژبو په سیاست او په وختونو چې مونږه خبره کوو نو کوشان چې دی هغه په صورت مونږ د نظر نه نشو غورځولې کم د تاریخ دا کړه چې دا معلوم وخت مونږه شروع کو تر دې تمر را رسونو د کوشان ذکر کني وی نو دا تاریخي زنجیر یا کړه چې دی هغه مکمل کیږي نه نو نن موږ په کوشان باندې خبر وکړو جی بالکل کوشان خو د شي نن مې چې دین خلکو ته دین ته دم دی خو هغه ته نو وتوی دی لکه مطلب چې خپل سکول دی چې کټګرای سکول دی نشي چې په هغه کوم اهد کې دا سو خلکو له خدا نوونه چې دا پوشکن وخت نو وره نن سبا ډېر خوشي دی چې په دې کوم جوړ نو یا کله ایشاری ڈیرے نوم والے یا کدا نور نو آگے کے دا نوم چی دا کشان دا پا کے مخیتا آجی پدی نور پر ہونو کی ما دا ساکا خبر کری نا ساکا چکنو آگی دلتا کے چراغی آگی دلتا نا یونانی خبرو دی دا چکم آخرانی یونانی بادشایانی پر دے لاکا کی آگی تا دا اندو گریکس وے او دا آگی ان پدی وادی پشاور کی چار سادا کی بلکی دا آگی کیا پٹھو دے آو راځي چې کلیکیشن ملایي دی هغه 39 کیو جو نه دا ساکه دا هی زما خلې دا کیپیټل چې دا اشاره ډیر راکو امون کړي امون ویلي امون ویلي او اوس دې د خبرې له تړلو لپاره او چې د دې کلیو کې جوړه کوم نو دې هغه خو دوی او دا کوشان بیا په دې سیډینس کې یا په دا چې کوم دا ایستلې دې نه دي دا په کې بل قوم کوم چې د منګولیا سره بالکل په وخت دا په د نن سبا د چین ځان سوسی او سوبیا دیږي نو په ځان سوسی دا پراتو او لکه مطلب دا چې دا د ترکو ته دونه نه دي چې په دې باندې د ډېر اثر د ترکو شوی دی صحیح و دا دا چې دی به یو لقب استعمالو د خپل مشر د لپاره یا بو او مطلب دا چې کوم دی د ترکو ته کې دا د چې لکه مطلب د ترکو چې څنګه خان دی یا بی دی یا بیگ دی پکه چې یو ګوند لري او ټکو خو دې پر لیټر سره تعلق لري صحیح نو دا کوشانیان چې کوم دا چینیانو ته معلوم خلکو بلکې د چینیانو ورسره ډېر قدر اتګو هغه به په یو اچ یو دي کوشانیانو ته دا پینځه قومونه وو د ټول نه ستر غوړه قوم په کې یو اچ یو د دې د مشرانو او د دې د بچایانو قومو او دی با فتوخاری انم یادی دل یا سوکاری انم پای نوشکی پر دی دو جبه وی اندو یورپین جبه وی چاقا دیر مخیری دی توکاری انم یو توکاری انم دی دا خلق چکم دی اسم چین پا غارونه تی ردی قبلون دی او آل پای پا دیسی طریقه خرق کری چا آغا مری سخاشی نی دی آغا اوچشی نی دی چا آغا مری تتوگو ری سرسکین دا انگریزان و نمخونه دی سروی اختی دی ترګې مې شنه مې مخکې ترګې خو چې چیرې کې او خو خاطر دې کوله کنه مطلب هغه حالت چې موږ یې معلومون چې څه دې چې کوم هټلې لیک ته چې یانو نه دی بلکې د یورپین نه دی یورپین خلکو دا هغه نو هغه خلک چې کوم دی هغه بیا
د دې چې کوم موومنت سي دا چې کوم دا دا خانه بدوي سي دا سي دي ام دا ایست میریډین دی یو بل باور له حملې به کول یو به یو ځای نه پاتو بل ځای ته به کوم مخه به تی دی وا د سي کنه د دې کوشانیانو سره دغه حادثه وشو چې دی او خو دې دې او خو دې دې شو د دې شاخدانو د لاسه کوم شاخدان چې چینکی ابھی بھی خود ہو جاؤ جیسے ایران کی طرف ہے جیسے ایرا فرق رہے جیسے باختر طرف ہے باختر تو شکر دی ایران نے تو باختر کی چیزیں آغا وقت کے یونانی یونانیان نے دی بادشاہی دی وا او لگا الت کی دی خپل دغه جوړ کو نه الت کی دی او مشر بادشاہ کمش دی ورته او څوک ته کمش کا په نوم یادی دی او لږه کمش کو او نو کله چې کوم یاولې باختروني وو او هر افر شي نو د دې دغه د لاسه د دې ال تبر د خپل وطن نه د جامسي یا د چین له طرف نه دې باختر ته شخص ته راغلي نو دې څاګه د دې دغه د لاسه لکاري دې خورا او به او یا ورو دغه که راوز غړو دې خو او د بب دې په باختر کې بیا اول دې خپل دغه کو باختر یې وو او هلته خپل پاور کنسولیډیټ کړ او بیا چې کوم دی په باختر هم له شوم دا باختر نه چې دی او خو دی چې دی را لندن ته ځم ګندارا تر ال کوم چې فوټای له سی ولای زو صحیح نو دا کله چې چراغ دی دلته کې د دې د دې بادشاہ نو چې کوم دی دا کیپیټل دا چارټ دی نو خو دی په خور ته په خور هغه په پرشکوره یا دا د خور نیو او د چې کوم دی خپل امپایر کیپیټل په پیروشپور کې جوړ کړ او دا د امپایر بیا وروسته تر دې ښکته پورې بهار او پټنا او دې دی نو پورې بنګال پورې د دې حدود وو صحیح بیا چې کوم دی کانش چې کله راغې نو دا غو کنسنټریشن چې ریلی جنو څه دې سي دا دې چې کومه غا تنګریزم یا غا سکای ورشپ او او دې چې کوم دی چې کله دلته باختر راغې نو دې بودمت قبول کو چې بودمت قبول کړه دې خو دې لري چې زه او ته دې په خلکو کې د بودمت د سکه کې لږ جوړ کړ او او دا چې کوم دی دلته کې کوم دی دغه قدم سره په ګندارا کې چې کوم دی د دې بودیست کلچر ریواج چې کوم دی هغه کوم چې موږ د ګریکو بکټین کلچر دا دې سره یې کوم شامل نه سره تقریبا په 127 ADK یا 127 کې شروع شوی صحیح نو پاګي کې چې دا خو بودیست کلچر او پاګي کې کوم آرت دی استعمالو هغه د یونانیانو آرت کوم چې دی ځان سره د باختر نه راوړي صحیح لکه د بودا د مخ او د بودا د سای چې وګوري یا د چې کوم سخت باندې نو امارات جوړول هغه کې چې کوم قلم دی دا سکنی منی دا ټول د یونانیانو ډیزاین صحیح لکه ډارک کالم او کورینټین کالم چې کوم مطلب دا ارکیټیکچر فیچر ټول دی دا بکټریانا د یونانیانو هغه اثرات چرته چې دغه بچایي د سکندر اعظم د باقیاتو او او دا هغه دی نه وروړي صحیح نو دا د دې ګولډن ایج او خالد خان دا تقریبا 127 سوال تر 275 پورې دا راځي نو مطلب دا چې شبه یو لږ د ځا ده دا راځو او بیا چې کوم دی د دې دا چې کوم مشهور بادشاہانو خوښکا او وسیشکا او دا خلک چې کوم دی بدستو او دا کانش کنه پس لکه په اخر کې د دې چې کوم بادشاہانو هغه هندوان شي دی هغه چې دا وی لمنه شي لکه واسو دی او دا راځي دا د بودیست بیا هندوان شي هندوان شي واو ای په دا پته ولګي چې دا بودیست چې کوم دی دا پیسفل مذهب دی او دا د سړي دا جنګي جنګي یې یو باسي او نو مطلب کوم کوم د دې په کیس کې هغه د بیا دا د سړي نو چې هغه په دې په دې مات خو چې هغه کې د چا لاس دی دا د دغه سړي ان چاړي په کې سیاست دی په کې جنګ هم پکې وي او بالکل صحیح صحیح هندوان شو نو مطلب د دې دا ټول ټول کال د دې دا دور چې کومه د خوشاله دا دور د کومه سره چې لایي دي په دې چارچاده کې او په دې د دې دا اکثر چې کوم دا آثار دي دا د دې وخت دي صحیح صحیح
نو دوی دام کړي چې لکه د دوی یوه ژبه وه چې هغه په دوی په باختر کې رایجه کړي وه، هغې ته به بکسین یا آریا وویلې ورته، آریا لنګویج. نو آریا لنګویج دي چې لنګویج دي چې د هغې اثر په پښتو هم شوي دي، لکه مطلب فرض کړه دا غر چې کوم دی دا د آریا نه راغلي دي، رونه غر. او لکه مطلب په پښتو کې چې کوم دا ورډ په او پی ام کېږي لکه ماشومانو یا دا پلورل دا او دام د دې یو فیچر دی، کیریکټرسټیک دی د آریا لینګویج، بلا شي نورم دي. او لکه مطلب دا چې په هغې باندې بیا وخت لګي چې هغه ته او خو لکه دغه ژبه چې ده نه هغه په پښتو کې هم راننوته کبرجن او چت خلک دي دا اګریک استعمال ولا کچې دي نن تاسو د دا افر ایجوکیټډ کلاس یې ملي شو استعمال او بالکل درسته ورسېد نو مت او او جی د دې بالا کما کب دقه کیریکټرستیک دي د کلچر دل تر اوستي او چې کوم نو بیا د څه کې دا وی روسي بچایا نن دوان شو او بیا روسي چې کوم دي د دې په یو بل فارم راغی چې هغه ته به لٹل خوشان جی یا ریڈ ہم جی کداریان دے ورتا ہے کدارائٹس آو یعنی تقریبا جی 300 اس کی پدغا سدے کے اخیرا نے دا چکم دا گریٹ خوشان جی رقم چلا کمش کا نے اسی واگے او خوزون او دی بیا پر چار سدی او پگندارا با مخفر بادشاہی جوڑا کلا کلاغا دو ننما دی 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 دو دل تا داوا جا تا بکم چی دا خوشانیانو اکثر چکم آثار دی دا وی پته د ارکیولوژي نن د تاسو د سیکونا او او د دې د یو د انسکریپشن د دې د کندکاری د ځای په کوله او تبه دي د پیغامات او دا د غبه په خپل خلکو ته او دې یو نیم ملشي د دې په افغانستان کې رباطه کې او د تک کمشکا یو دې نی پیغام پرې خو د اشوکا په شان په خلکو ته هدایت کړی او او بیا چې کوم دې د تک سکس په خبر کې پټکس لا کوم د دې د چرته چې ګندارا انفلوئنس نو البته کې د دې هغه د غمو لو شي دي په پندونسیا ته پیغامات او هدايات ملاويږي او سیکه ملاويږي صحیح دي اصل لرغونی اثر په لاس راځي دغه چاغه تاریخي څخه د دغه نه صحیح نو د دې په اړه چې دا الکیږي دا چې په نن سبا د ګجر خلک کې دي د دې د مطلب دې خلکو سره ځان ته چې دا زموږ نیټلو او لکه مطلب دا دې چې کوشان چې کوم دې هغه دا نو دا ساده پولیسي هم دا وزر خو مين دې راغلي دغه څو دې هم سره رس دې کوشانیانو نه د دې څو کال وروسته هم په تاریخ کې کار کوي او کې دې شي دا غي په هغه چې دې خلکو سره رول وو دې د ګرو دا دنیا په خدو کې چې کوم دی نو مطلب دا دی چې د دې کوشانو رول وو زما په دون شخص چې دون نو لکه چې دون دی دی لکه هو بهر حال ګجرم لکه د جګ په شان دی هغه خلک کوم چې لکه د ایران یعنی خلک دا غي انتظار دي شو د علاقي خلکو سره دا چې کوم امکان خلک دي دا غي بیا دا جګ او ګجرو بیا وروسته راځي کوم جوړ شي کو راځي کې هم دي او راځي چې کوم اغه وخت دا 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 ایرانی په ترکو کې بدل شي او دا ترک راهن چې کوم دا د ترکیه شکل وو دا به موږ بیا په دې بل سیکشن کې دی او دا هڅه کوو کنه نو مطلب می دا و چې کوچانیا نو دا وی تقریبا د 127 د والا تر 275 په ټول تقریبا یو نیم چل کال را دی دور پیرو او هغه سونیرا دور یا ګولډن ایج اف ګندارا یا دیګي د ګولډن ایج اف بودیزم کې امنو او آرت او لټریچر او کلچر ای امنو هغه کې خبر چې تمولو دې بالکل په خبر چې هغه په ویهارو نو بنیادی بخنه غواړم بنیادی چې دینو جنگ او جدل او درېدلو او د بودیزم د وجه نه د انسانیت او د امنیت او د ورورولۍ او د دې دلته کې ویهاری وی لکه یو ویهاره دې په خور کې د دې دغه په دې کې د رحمان بابا په دې دې او بل چې کوم وخت ساتي را
پختو اکاډمۍ سره ولاړه نن سبا دلته په ایتاکال کې او دلته نه به د ټولې دنیا نه دا پیپل راتلل د بودیزم د سټډي کولو لپاره به چین نه او د سنټرل ایشیا نه او د هندوستان نه به دا دغه راتلل بخشوان راتلل او دا چې کوم شاګردان وو او د دې ځای نه چې کوم دي چینیانو خوا دغه سیم دوه درې دسې تنان هغې یاد کړي چې ایراني بودستان مونږ ورته پوښتنې بدستي وایي چې دا غټې غټې دې وې شنې سترګې وې یو پکې دغه بودي درمه وو هغې خو به بغیر د چینی نه هر بل کس به چینیانو باربیرین وې که نه نو مطلب هغې وي چې بلو وایډ باربیرین وو بګ بیر نو چینیانو خو نه شنې سترګې شته او نه یې غټې ږیرې شته نو هغې به وي چې دا بودي درمه چې کوم وو دا دغه وو د کوشان د علاقې نه راغلي وو مونږ ته یې دلته بودیزم ښویلي دغه چې یو بل وو مینه رانه وو چې دته چې نقشه یا نقه دې په زراعتو کې نو هغه بل دې چې بودیست مونږ کو چې هغه چین تم کلي او د دې ځای نه لکه مطلب زمونږ غوندې هغه وو زمونږ غوندې ایراني وو شنې سترګې وي غټه ږیره وه ببره ږیره وه او غټ غټ ویښتي وي دوی دا دواړه تنان چې کومې دي د کوشانیانو په وخت کې چې کوم دي دوی کلي وي دغه ته دا پوزې زمو تبلیغ ته لاړو دا غي خورولو ته لاړو صحیح دا ملګری دا کوشانیانو په باره کې ستاسو خبره پوره شو که نور خبره په کول غواړي نو دا دې نه پس ته بیا موږ په چا خبره کوو په بل خبرونه کې د دې نه پس ته ان شاء الله دا کوشانیانو نه پس کوم هم راغلي یا هون دا دغه چې کوم پاغي مخبره هم دا زما خیال چې دا دینه د کوشانانو نه پس چې دیم په تاریخي تسلسل کې مو په هونز یا په هانس خبرو کو نو په بل خبرونه کې منګه د هانس یا د هونز په اړه باندې خبره کو تاسو سره تماس نیسم کوم ودان ملګری نازولو دا کوشان یا دا کوشانیانو په اړه باندې ساینسی او تاریخی مصدقه خبرې تاسو اورئ دي او په صحیح توګه په دې خبرونو باندې د سر خلاصېدو لپاره زما یو تجویز دی یا یو مشوره ده خپلو ملګرو ته کتونکو اورېدونکو ته چې دا کوم مختلف بیلابیلې برخې دي او کومه سلسله چې ده نو دا د ړومبۍ برخې نه یا دا ټولې سلسلې چې دي نو کتل چې دی نو ضروری دی ځکه چې ډېرې بنیادی خبرې په تېرو خپرونو کې شوې وي نو چې د شروع نه تاسو خپرونې ګورئ نو ستاسو به په هر خپرونه باندې چې کومې نوې خبرې راځي نو هغه به ستاسو مازغو ته په اسانه باندې کوزیږي او سرونه به مې پرې خلاصېږي. د پښتنو د تاریخ چې دی نو دا روان دی څنګه چې جون روان دی داسې دا تاریخ روان دی او لا زړې خبرې بلها ډېرې پاتې دي نو چې زړې خبرې سرته ورسو نو بیا به په نوې خبرو باندې خبرې کوچ پښتنو ته کول څه پکار دي. تر اوسه پورې پښتنو سره څه شوي دي او پښتنو خپله څه کړي دي نو هغه د تاریخ ایسه ده او هغه ته اوسته وړاندې کوم او د دې نه پس ته به زه خپل یو نظر در کوم چې زما په خیال پښتنو ته د ښه ژوند دپاره څه کول پکار دي. نو په را روانه خپرونه کې به موږ په هونز باندې خبره کوو او هغه هم ډېره زیاته ضروري ده ځکه چې د هونز د راتګ سره د پښتنو تاریخ چې دی نو هغه بیخي یو نوی او یو جوت یو ځانګړی رنگ اخلي. هم د دې ټکو سره د نن خپرونه سرته رسي او ستاسو دا درانه حضور نه سره د خپلو همکارانو اجازه غواړم او تر بلې خپرونې په یو پاک لوی مهربانه شیرین او بیخي بخون کې الله پاک سپارم.